چې کوم دی اوس لږه صفائی کو صفائی ضروری ده کنه ډېر زیات ګنده او ما یې یاره لږ شان صفائی او شي صفائی سره به چې کوم دی لږ نور هم مزیدار شي. السلام علیکم. الله تعالی در رحمت فضل او کرم سره نه وی لوګ شروع کو سار وخت دی تاسو کو ته شي زما استر کوم تاسو کا چې لګری د غری اوس را لم دا ټیم او سار وخت دی یو کسٹمر راغلی وغلې مې چې کوم دی سپیکر ورکو او بار بار رګونه کول کې انځل لګلې راځم تقریبا 9 بجې زراځم کنه یا اتنی بجی یا نه بجی تا تقریبا ځان رسو چې کوم دی شل منټ او ته بجی دی نو ډیر د وخت راغلی او خوب دی سترګې هم دغه دی خو تاسو سره ویلاو چرګه اوس داره بجی ټایم ما چې کوم دی بجلی هم رااله او زه تاسو سره ویلاو چرګه هم ویلاو کې بل بل راغلی دی ریو ما تاسو سره نو کړی صحیح ده دا دی S5 Infinix S5 464 دی صحیح ده سټ ډیر مزیدار دی سټ ډیر ښکلی دی سټ کې سر ټینشن مینشن نشته صحیح ده او ورو لږ خراب شوی نو موږ به تا چې کوم دی سکرین چینج کړو ځکه سکرین کې لږه مسله وه باقي تاسو چې کولی شئ ډېر مزیدار سټ دی صحیح ده څه داسې خبره پکې شته دی نه چې موږ وایو چې یاره د کې دا مسله ده خو صرف دا وه چې ماشومان دغه کړی او دې ته سکرین چینج کړی صحیح ده نو که تاسو دلته نه چیک کړئ تاسو ته چې کومه لاندې تاسو راشي دې اباؤټ کې موږ چیک کو صحیح ده دا تاسو کته 464 دی 4000 ایم ایچ بیټری ده او ډېر مزیدار موبایل دی موبایل دومره بد نه دی صحیح ده او دا چې کوم دی پرون راغلی دی او پرون ما تاسو سره ریویو نه کړل ځکه ډېر زیات چې کوم دی رش او باقي دا تاسو کتی شئ دا موبایل دی ښکلی موبایل دی دا انفینکس تیز موبایل دی بل دې نه علاوه دا سامان کتی شئ دونه ګند جوړ شوی دی که نه مکمل داسې دی چې دغه نه شي کولی ډېر زیات ګډوډ پروت دی وګوره بیټریانې یو ځای پرتی دغه ټول ګډوډ پروت دی بله دا چې یوازې سړی نو مشکل ده ډېر زیاته مشکل یې سنبھالون دي وخت سار کې چې راشو لږ ډېر سامان هغه چې کوم دی موږ سیټ کوو د دې لپاره چې یاره زموږ بلې کروازه هم تېره شي او دا سامان به هم ښکلی ښکاري باقي دوړه ډېره زیاته ده دلته خصوصو د فرنټ دی مین بازار نو هغې وجه چې کوم دی ګاډي ځي راځي نو ډېره زیاته قدرتي وي هم نو چارج ختم شي دا بیا چارج د فومیک دی او دې ته کتی شي دا 100% شوی دی دا هم ډک دی او خدای یو چیک کو نو دا هم 100% شوی دا به دواړو به ځکه دې دواړو کې چارج مکمل ختم شوی او بالکل لو دواړه پورسي او فایو سي آی فون دواړه چې کوم دي سره سره نن سبا تاسو پته سوشل میډیا دور دی نو تاسو سره واتس اپ ټیک ټاک فیس بک او یوټیوب دا شي زونه به هم سره چلی ځکه دینه بغیر هم گزاره بیان نه کیږي نن سبا تاسو پته سوشل میډیا دور دی په ټیک ټاک مې سب سوي نن سب موبایل دی په هر یو کاروبار دی ټیک ټاک او سوشل میډیا په وجه چې کوم دی ډېر زیات مشهور کی تاسو په مخ کې داسې مثالونه موجود دي خو تاسو ګوره زمزم ولې داسې نور ډېر خلک دي چې هغه په ټیک ټاک باندې خپل کاروبار چلی او خپل کاروبار چلی ګډ لیول نه خلک راځي نو دغه شان تاسو کله کاروبار کوي نو دې سره یو خبره یاد ساتي چې تاسو سره ټیک ټاک فیس بک او یوټیوب سوشل میډیا پلیټفارم کې څومره هم دی واتس اپ ګروپونه دا چې کوم دی چلوي دې سره چې کوم دی تاسو کاروبار نور زیاتی کی نور سره چې کوم دی پیلاوي کی خلکو ته پته لګي نو دا ټیم اوس زماري خبره مقصد دا ټیم اوس دې ټیم کې چې کوم دی لګي ما او خپل سوشل میډیا کم اکاونټ چې کوم دی هغه لپاره ویډیوګان شوټ کوم او تصویرانو به سماج خلکو ته خو ما اشتهاري خلکو دغه کم چیرې ادارې چې موږ سره موجود دي اویلیبل دي زموږ واتس اپ ګروپ ته فیس بک ته ټیک ټاک ته او سره یوټیوب ته دې هر سره پر دا ټیم چې کوم دی زو شوټینګ کوم لګ خلک نشته ګاګ نه زو شوټینګ کوم نو راځي هغه در کنه نو به ما هندس په لاره تصویران وست او واتس اپ ګروپ ته پر سید دي له می تصویران وست دا 90 ګلاس ته سید 90 ګلاس ته می دا سیستم برابر کو چیرې دا د شید موږ سره اویلیبل دي بدی دي ریټ ما انده باقي بو تاسو ریټ هم دی له ټیم ورګه سید دا شونه به خلکو ته دینه دا چې کوم دی دا دي ګلاسونه نور دا ګلاس مې ته خپل چیرې دا ګلاس موږ سره اویلیبل دي تاسو پته دا خلک بیا ګروپونو کې کوم نمبر 8 کې نو ډېر مرګري خو همیشره پر یو خبره ساتي چې دکانداران بیٹ کوي مرګري چې مې اټ کوي مرګري بیا چې کوم دی یو سړی کاروبار نه هغه په ګروپ کې مې اټ کوي صحیح دا وګور دې لپاره چې کوم دی بیا موږ دا لغو کړو دا بیا سره دا نور هندز باندې بیا ما کې خو دې غېده لپاره نو ټول هر سره پر دا ټایم چې کوم دی زه شوټینګ کوم ویډیو ګان جوړوم تصویرانو باسم چیرې په تورې مې دا اکاونټ خلکو ته پته لګي خلکو دا ساني مالي مرګري ته اوپر وروړې وو دې خرصون دامې ته واغز ته اوپر دې صحیح دا تاسو کته شي باقي ټول ریو به انشاء الله کو او دا لاندې ګورند سره چې کوم دی خپل یو دغه پروت دی دا یو ځنه بوس چې کوم دی درته لر کوم دا تاسو کته شي دا بالکل لا فرنٹ چې کوم دی تاسو دا ښکاری دې کلر کې سیده فرنٹ ته ګور لاندې هم بزر یو چې کوم دی سپیکر لګې دلې دي دا یو دی او سره چې کوم دی یو دا دی دا وړ کې بللې دا چې کوم دی دا مو سیو مرګلی نو واغاسته وسره یو دا دی یو واغ یو دی دوانه وسره دی وام غوسته دي اوس چې کو لګوي چې سره صورت حال له سمازه کوي نه کوي سره صورت حال له
نو دام راغه دکان ته باز وخت تاسو تاسو چاند هم لګی چیر تاسو یو شی چې کم ډیر خریټ کې ملو شي دا ډیر زیات خریټ کې ماده ملو شو په غل خوخه دی خو چې کوي چې باقی ریزلت چې کم دی غلط دی صفائی کو صفائی ضروری ده ډیر زیات ګندو او ما یې چیرې لګه شان صفائی او شی صفائی سره به کم دی لګ نور هم مزیدار شي دا زید او باقی چې کوي کنه تدې څه پیسې ما ورکړې ملو ډېر خپل او ډېر ځان پیسو بشو څه پیسې مو قسمه دي ساره کړې د اساره تو سوا جو د تاسو سوې مسجد د اساره دو دا وږي یاد ساتي هر غسي تاسو په یو ځای نشي چې کولې کله هم چې تاسو یو سیزه لیدا غشان ماغه چې کم دې نیم پیسې ورکې نیم دې ساتي تاسو چې کم دې هغه سیس چې کناغه نه بعد هغه بیا نور پیسې ورکوي چې او کې دې یو کې نه دې مسله سره دا ما تاسو چې پیسې مور کې دا دې وړې سپیکر یې غیر چې کوم وړې سپیکر دا وړې سپیکر دې صحیح ده ما ته دا رولون چې دې رولې پیسې مې سوال کړو چې مې ته پاتې کړې دا غي وجه دا و چې کوتا سود وګوره کنه نو ته دا یو چې کم دې دا یو ټیک دې صحیح ده کو دې ته وګوره دا یو ټیک دې مکمل پین و سره دې بالکل ټیک ټاک دې د کی مسله نشته هو کو دا دویم در ته زو خم ته خبره ته کوم دا تار دل تر شوم دې تار وګورو نو دا تار خراب دې صحیح ده دا تار خراب دې دا چې کوم دې مسله کیندا بوزړم به مکمل چک کوم سره کوم بیا پوره پیسې ورکوم غني پیسې مکمل پاتې همیشه برداشت کار کوي چې نیو هر څه چې تاسو دکان کې نیمه ورکوي نیمه پرې چې تاسو ته پته لګي چک کوي.